बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम प्रोग्राम जुर्म सज़ा के हर कले ग्रान कदन को जम को मुआशरा के द गैरत पनुम कत्लू न सेवा की गई नन बहुम पदे प्रोग्राम के द गैरत पनुम यो कत्ल पाड़ा खबर अतरे को तकरीबन दनन ना नह म्या शोड़ान दे पनहिष्टम सितंबर द पेखवर शरके पुलिस स्टेशन था यो तन रालो रिपोर्ट दर्ज को चिदागजवे अदनान बेदरक शवे दे अदनान द पेखवर सदर प आरे बाजार की दुकानों पोविष्टम सितंबर आगे खपल दुकान बंद को अवदशपे कोर तरान करो पन हिष्टम सितंबर द आगे कोरन है पुलिस स्टेशन ता रिपोर्टों को चागा बेदारा कशवे दे हम जगह शान पता गौर जुके द पे खबर चरसा रोड पर बख्शुपुल खतरा खेलों के हम योतन रिपोर्ट दर्ज को चिदागा खोर बेदारा कशवे दा जगह शान पुलिस पदे ब्लाइंड मर्डर के तफ्तीश शुरू हो और तकरीबन न हम याशे पस पता लगे दा चे अदनान पदागा बख्शुपुल खतरा खेलों के द गैरत पनुम कतल कर शवे दे पुलिस द आगे मुलजिमान न हम याशे पास गिरफ्तार कर गिरफ्तार मुलजिमानों पुलिस था द खबर मन लेदा चिदागा अदनान द दुई कोर तवर गले द गैरत पनुम बांधे वजले शवे दे दागा शान द खपल खोर रिपोर्ट द बेदरक दर्ज कर हुआ दाग वाद तकरीबन द पंजाब पयोखार की शवे हो दाग खोर हम दल तक रागले दा दा वक्त पुलिस बरामद करे दा और अदालत की रिपोर्ट हम वर करे दे मुलजिमानो मकतुल अदनान पखपल इलाका की कतल करे वो पयोनेर के अचोले द खतर खेलो और सूरज पस ये पयो खाली प्लाट की खख करे पाग प्लाट बांधे कोर जोड़ शवे दे पुलिस द अदालत प हुक्म बांधे और द मजिस्ट्रेट प मौजूद गए कि दगा मड़े राविस्तलो दागे पोस्टमार्टम कोलो और ब्या अखपल वारिसानों ते हवाला कोलो फैसला करे दा नन प्रोग्राम के वा पदे अड़बान खबर अतरी को जुबा द मजिस्ट्रेट पर मौजूद गए कि वा पुलिस द गमड़े रोबासी पोस्टमार्टम लबेड़ी और ब्या दागे नपस वे चकम दे दगा वारिसान होता हवाला कई जुबा पुलिस सर बहुम खबरें को द दगा खतरखेलो इलाके तो बहुम जू द आग ज़े खल को सर बहुम खबरें अतरी को और ददी वारिसान सर बखबर को द मकतुल चागी पदे अड़ बांधे सवई आया प अदनान मानने लगोले शवे इल्ज़ाम के सहकीकत था और कना मुंगसरों से ग्राउंड कतुन को दा वक्त रागलियो द पेखवर चार सौ रोड बांधे बख्शुपुल इलाके दा दा हा गजे दे चरते चे द दे अलग कम चे मड़े हो आगा दिल तक खखड़े शवे दे और तकरीबन न हम याशो शुए चिप दे कोर के आगा दिल तक खखड़े शवे दे द तफसीला तर मखा दिल तक खलक दा वही चि दगा अलग पदे इराब की शाता वो चले शे हो पिंजपा गुरजी पदगा इराब की मौजूद दागे नपस दा जे चिकम दिलता दा कोर ता सुतखकारी द खाली प्लाटो पदे खाली प्लाट के खख कड़े हो ब्या चिकला दा केस ट्रेशो मुलजिमान उन्नी वाले शो आ गई दा इनकशाफ को चि दगा मड़े माँ पयो खाली प्लाट के खख कड़े दे पा प्लाट वाँ दा वक्त नन सवा यो कोर जोड़ दे पदे के खल को जुअनते रोलो खुदा का खल को तापत न वच पदे कि मड़े मौजूद दे या दिल तकी मड़े खखड़े शवे दे कल चे दा खबर खरशवा पैलाका के हम डेर ज्यादा खलक चिकम दे नो दा वक्त यरी वाली दी टोल खलक मौजूद दी गेर चापियर दिल तक इंतज़ार की चे दे कोर नवा दा मड़े संग रूजी और दिल तक चिकम खलक उसे दा गई हम दा वही चमुंग तो दा इलम नो चे दिल तक मड़े मौजूद दे पदे बांधे बाकायदा कोर जोड़ शवे दे कल चे दे कोर खल को ता पता लगे दे रे दिल त मड़े दे आगे दा कोर पर खे दे दा कोर दिल तक उस खाली दे ताला वत लगे दल दा पुलिस रागली दी द मजिस्ट्रेट पर मौजूद गए के वा दगा मड़े राविस्ते शो ब्या बनूर पदे बांधे चिकम तफ्तीश आगा मख पौड़ान दे बांधे बूझी दगा मुलजिमान गिरफ्तार शिवी हम दी मुंगबा इंतज़ार को चिकला द पुलिस पर मौजूद गए के दगा मड़े रोजी गुरु चिदाई तरीके व सर सकई पकम तरीका मांग दी दा मड़े रोबासी दागे नपस पनोर प्रोसेस से भी और दा बचरत मुंतकिल की गई दग मड़ी वारिसान हम दिल तक रागली दा ही हम दिल तक मौजूद यो इंतज़ार की चिखपल मड़े ददी जे नो सिमुंग सरोसी चरत मजई ग्राउंड कतुन को दा वक्त द पुलिस और मजिस्ट्रेट पर मौजूद गए कि द कोर दनना द कबर कुशाही रवान द गमड़े रावी स्थली की गई ब्याबा दगा वारिसानों ता हवाले की गई दीबे खपल इलाके तोड़ी
دا وخرا سره د مقتول وارثان موجود دي، د مقتول تر سره موجود دي، هغه سره خبرې اترې کوم. دره دوی چې دا واقع کله رامخه ده شوی دي، سمره ټایم دی واقع؟ دا 27 سپتمبر د شپې 11 بجې د الک دکان بند کړي ده، او دا غا ټیم نه دی لا پاته شوی ده. په 28 سپتمبر باندې موږ رالو شرکې تانی کې، موږ د ګوښمدګي دغه ریپورت درج کړو، عقل نه کلمه دوته وي کس ورته وي. هغې نه پس بیا د پولیس سره سی سی ډي والا رالل، هغوی پکې الحمدلله ښه کاروایي کړې ده. او یو دا چې پوینټ ته رسېدلی سی سی ډي والا ریکارډ مطابق، خو چونکې په هغه ټیم کې چې کومې تانې والا عمله وه، که زه د هغوی خلاف څه شکایت وکړم نو دا هم ټیک نه ده. خو بیرل نسان ته افسوس دوک ته په دې خبره چې هغه ټیم کې سی چو عبدالله جلال صاحب او باقی هغه سره چې کوم عمله وه، هغه اس قسمه په دې باندې سیکشن نه ده اخیسته. هغه ایکشن وانه اخیستو کې هغه په هغه ټیم باندې په هغه ټیم آن سپاٹ داسې ریسټ اخست و. نن چې موجوده کوم عمله په شرکۍ تاڼه کې ده، کای کې ډی ایس پی صاحب دا ریاض صاحب دوست محمد صاحب او نور عمله چې دا ماته ټولو نامې نه راځي، زغې ته خراج تحصیل پیش کوم چې ما سره هغه پاور هغه دغه نشته چې زه دی ته په سر کېدم. خو زه بیا هم احکام بالا ته خاص کر آی جی پی سید معظم انصاری صاحب هغه ته دا خواست کوم زیم چې داسې عمله په کار ده چې کومه کاروایي د موجوده عملې وکړه بغیر لالچ بغیر د هغه نه اپروچ نه. نو هر سړی دا خپله ذمہ داري وګڼئ چې ما ډیوټي په پولیس کې څه ده او زه به څه کردار کوم. بل خواست مې دا ده چې کم ای سی چو کم انسپکټر چې د تاڼې انچارج جوړیږي، زیم چې هغه نه اول دا تپوسو کی چې یو آر دا ایبلر فار دا پولیس سټیشن آر ناٹ، یو نو وٹ از یور ڈیوٹی بٹ دے ڈونٹ نو آر دا ڈیفینیشن دا ڈیوٹی نشی ورکوا چې وٹ از دا ڈیفینیشن آف ڈیوٹی. هغه د ڈیوٹی ڈیفینیشن ایکسپلین په صحیح طریقہ ورکو، خو زه دا یقین کوم چې هغه حدود کې به اس قسمه کرائمس جرائم سے پیشہ دا سے دغه ناراضی. او کئی وہ سڑے شولڈر شو کئی عبداللہ جلال صاحب کدی کورسی نه پاسې دل او پاغه ټیم ما دې دغه وای چې په درو میشتو کې عدالت د چتر اغله ویز ډې کړه چې د مجرم پسې سی سی ټی والا چې ورته یو شی نامینیشن وکولو چې دا پوینټ ته دی نه کمپیوټر ستن په مخ ته نزی نو اخیل ولې نه راتلې دې زیتا. باقی هغه سره چې کوم عمله په هغه کې ناشته وا په تاڼه کې مارر دې هر څوک دې وټ ایور ا دغه خپل سود زیاده کچری دا دی د خپل زوی خوړیو یا رور بای په داس حالات کې شی وا نو د ایسی چو مارر تانی مارر یا ایسی چو او په آرام ناس وا. خو زه افسوس دا کوم چې زه بے وسه ما زما دل ته اپروچ وونه ما سره په لاس را کړو، هغه باوجود هم زه په دې کوشش کیوم چې دې براشي دې براشي. ما په دې باندې دوه ځله جرګې کړې دي، ما پولیس تانی اسپتال جمعت کې کینولې دي، د زمانه انکار کړی دی. بیا کور ته بس په جرګه شکل کې راغلم، ما سړی موجود دی، هغه باوجود هم د زمانه انکار وکړو. خو ما ورته بیا هم ریکوست وکړو که دا کار مو کړی وي ما ته ووایه کې دی شي چې زه په دې ځای در سره سارټډ کړم، او چونکې هغه باوجود هم د ما سره د کوپریشن ونه کړو. دوه میاشتې پس ما پس عظیم ګل تپوس کوي چې دا کیس څه وشو، دا کیس خو به جی تا ته پته وي، زه خو د ورکې پسې ګرځم، دا ما د زما خورم نشته ده. ما ایف آی آر درج کړو، ما ډېر دې خو وکړو چې سرکاری لینڈ باندې غورا لیکن خوری خرڅه کړی وا، هغه خوری را پیدا شوه. ما ورته ار ار بی استعمال کی اندرونی سټوري صدا ابالا ته پته وی، مونږ ته په دې وخت کې 10 عمله په کار ده، 10 پولیس په کار ده کم چې موجوده په شرکای تانی کې ډیوټي کوي. ریاض صاحب زه بیا هم آی جی پی وزیر اعلی سرحد او گورنر سرحد او لیفټیننت جنرل واسم بادشاہ د صوبې د سلور کسان د صوبې بادشاہان دي، چونکې کدی په واس کې د ماده په وینیا مطابق څه کیږي. نو زه دا ټول افسرانو بالا ته خواست کوم چې ریاض خان ڈی ایس پی موجوده شرګی تاڼه، دوست محمد خان ای سی چو تاڼه او وسرا عامد خان با ما نور سټاف موجوده چې کم دي، داسې دیانتدار او تابعدار خلک فکار دي په تاڼو باندې. نو زه دا خواست کوم هغه ته چې دو ته د ماده طرف نه چې څومره څه کولی شي. نو زه کوم چې ریاض خان د ڈی ایس پی نه ایس پی کا او دا بل صاحب د ایس چو نه ڈی ایس پی کا او نور دا خراج تحصیل او سرا سندی سرٹیفیکیٹ ورکا تعریفی اپلیکیشن ورکا آج سی وی مشر دار ته وای چې اوس خو د ملزمانو پته لګی دا تنازیه سوا اصل وجه سوا سه په مکتوب باندې کم الزام لګي آیا دې کې صحیح کښ الزام لګي دل د بیان مطابق زغه غي سره اتفاق نه کوم. ٹھیک شو عمل د خاور لاندې دې هغه سن شي ویل د جسو یاري اختیاري تاسو اورار چرته کې مخ کې داسې کور کې کم قسمه خبرې ملګرو ته چرته تاسو ته اینه پسند اس قسمه داسې څه کمپلینټ انفارمیشن د متعلق مختنه ده شي
اوس دغه چکم ملزمان دی اغه اره یو خبر منی په اغه ټیم کې چکم دی دغه الزامات لګول دی آیا دی دغه باندې اوسم قائم دی کداغه رستو شوی دی اغه غوجی دی تانی موجوده کې جس شوی دی زوم نه دارور بایر سره ولاړ دا ما دا هم را وست په دی علاقہ کې د تمیم ریکوست کړی د زین په جرما دی ملګری یو دوست دی ٹھیک دے جی داس نور کا ساتھ دل دکی فرزند سیب دی دی ڈیرے تم راغلے ما ما پا ہر قسم کوشش کرے دے دو روئی دے جی دے پختون ولی خو چون کی ریزلٹ مات دار ہوا تو نن آغا لکان دے خپل تسلیم کل دے ڈب دی زور دے پریشر پا وجہ باندے چی مونگا دا کار کرے دا مونگا نلی کی غور زولا بیا مراوڑے دا دل تم دفن کرے دا چون کی دے گو خپل جرم پا ٹو دے پارا ڈیر سب کڑی بھی کہی بو ہم ازغه بس د بخبا احکام بالانه د خواص کوم ریکوست کوم چې دا سیبان موجود دي او جج سیبا موجود ده مخکې چې کوم سربراهان دي هغه ته هم دا ریکوست کوم چې کی فرکردار ته دا کسان مجرمان رسول په کار دي په هر صورت دا ماب کول نه دي په کار گراؤنڈ کتن کو تاسو د مقتول د وارثانو خبرې ورې دي هغه هم دا وینا را چې دلته زمونږ پوراره باندې کوم الزامات لګولې شوې دي پای کې هیڅ حقیقت نشته په هغه ټیم کې هم دا غي ملګرو د علاقې خلکو دا خبرې نه منلې خو چې کله ملزمانو باقاعده پای باندې زور رالو پولیس په الته کې پریشر واچولو نو ټول ملزمانو هغه خبرې منلې د مړي ځای مخولو او د وجلو هغه ورځ او هغه ځای هم دی خودلې دي پروګرام کې مونږ سره اوسئ وزو وړې شان دمې طرف ته مونږ سره اوسئ گرام گتن کو د پیښور په 400 روډ باندې بخشو پل خطر خېلو کې دا واقعیا را مخې ته شوې ده د علاقې خلکو سره به خبرې کوو دا وخت را سره د بخشو پل ناظم موجود دی هغه سره خبرې اترې کوو چې دی په دې باندې سوي فرزن صاحب دار ته وایي چې دا واقعیا کله را مخې ته شوې علاقې کې څه سچویشن وو دا غي نه پس بیا څه حالات وو اوس حالات څه دي د ټولو نه پیل خو زستا زو ټولو ډیر شکریا ادا کوم چې دا کوم پولیس والا کوم دغه دی کوم انویسټیګیشن او کوم طریقې سره دا پروسیس سره تا ورسو زغې ډیر مشکور مو من تاسو ټیم ډیر مشکور مو چې تاسو راغی دا داسې و چې دا تقریبا شپږ میاشتې پیله غیرت پر ما باندې دلته د صدر کې یو لکو چې نو خار سیمې سره تعلق لري نو هغه بچرته دلته دغه مغه بیا دی هغه راوستي لري بیا دلته کې لکه ډیر مده پس د اکبر خان زموږ د خزانه دی مال دی او رسان راوستل نو ما ته چیرې اوس 15 میاشتې شوې دي بس دغه کې کنه خو تاسو په پولیس باندې انویسټیګیشن خپل دغه کې نو هغه چې ما پولیس سره دغه کوو هغه هغه کسان چې کملکان و چې چا موبایل ټریس شو اخرنه نمبر چې پکې چا راغله نو هغه بوتل او چې انویسټیګیشن وکړو نو هغه وت خپل پورا ڈیٹیل ہوئے لو شیر دادا سے ایسے واقعی ہو زنانا ہو دادا کا نا او دا مو وجره دلتا دی کور کم دغه کړي هغه وخت کې دی کور دا ډي بي سي والے شو خو دې کړه خبره مور نه واچول شو دوی به کغه دفن کړي بیا یې پاسه ډي بي سي بیا په کور جوړ شوی نو دا شپږ میاشتې تقریبا سره پاسه دی او شوی دی مړي کور جوړې دو دوران مغی ته پته نه لګی کور جو هغه خو ډي بي سي اچول و خو خبره نه واچول نو دوی خلاند دفن کړي په پاسه خبره واچولې ته پته نه و دا کور چې چا جوړ کړی هم د دې علاقې خلک دي دا خو لکه دلته سکسان دی هغه دی پیر سی ودوې کس شي او اوس دی ابي ګول مامان زوی هغه سي هغه به جون ته رولو نه کریدار و تر هغه دی اوس په بل ورځ په لزل کنه نو کور دی خو هغه کریدار چې څنګه راغل نو دغه پولیس ما مه لم راغل نو سغیت به دی بل کور ته شپ شو لو دلته کې د ملزمان هم د دې علاقې سره تر اوسه کور دی بیسیکلی دی بیسیکلی دی کلی دی خضر خېلو دلته چکل دا واقعیا او شو بیا خلکو ته پتو لري چې په دې کور کې مړ دی دا کور خلکو سه ویل دی علاقې خلکو سه سورې ولا غيغه د علاقې خلکو ډیر تشويش کې او دغه کې خپګان دغه په کنه شر کدا سينو په کار کنه دا یو شی خپل طریقې له پښتو وطن دی خو بیا لکه غیرت په نامه خلک دغه کې خو طریقې وی کنه لکه داسې نو بیا دی یو غټ دغه دا کړي چې پولیس ته دا چکمو ورکړي چې مون لکه خور چې کم دی لکه غوړه کا شوی دا دوه میاشتې پیله کنه لکه هغه وخت کې نو هغه دی برامت ک په پنجاب نه راو سال ته واده کړو صحیح صحیح مطلب چې خوري پرېخه و الکی وجه الکی وجه الکی وجه مدا ګرام کتون کو تاسو د خضرخیلو ناظم فرزن خبرې هم ور دی چې دا واقعیا کله دلته کې وشوه نو دلته کې داغي اخیری موبایل چې کله چا سره رابطه شوی د سی ډی آر نه پته ولګی دا دلته کې د غای په ذریعہ باندې دا کیس ټری شو بیا ملزمانو منله هم نه او غي د خپل خور د بيدرکه ریپورت هم درج کړو کوم چې هغه هوس داغي هغه خور هم برامد شوی دا ګرام کتون کو په دې کیس کې با مونږه د وکیلانو د پولیس موقف هم اخلو بیا د شان کچرتا د غیرت په نوم باندې قتل کیږي داغي سزاګانی سي دي
آیا کچر تک سوک راشی د چا کور ته او د چا عزت اخلي دا غي د پارس طریقې موجود دي په دې باندې به خبره اترې کوم مون سره اوسې دا 29 ستمبر 2021 مان دے چے دینو پولیس تا رپورٹ شو شرکی پولیس سٹیشن کے چے عدنان نامی شخص چے دینو آغا لاپتہ دے روز دو دے کور والا خپلا قتل دے خو چے آغا نہ دے ملاو شوے نو بیارا لالو پولیس تے رپورٹ اکڑو آغے مان دے چے دے آغا انیشیل انکوائری سٹارٹ شوا آغا منکا تو 365 پی پی سی کے 365 تازیرات پاکستان کے چے دینو ایف آئی آر رجسٹر شو او انویسٹیگیشن سٹارٹ شو دے کے ڈیر بلائنڈ پدے سینس کے اوچے حس پتہ نہ لگے دا خو منگ قتل یو ڈفرنٹ اینگل سرا منگ طبیعت دا پتہ لگے دا چے پدغ رزد کے پا خزانہ کے یو جینے ہم مسنگ رپورٹ تھے خزانی پولیس سٹیشن کے منگ دا دوانا لنکس اسٹیبلش کولو دا پارا چے دینو دا آگے جینے سی ڈی آر دا دا فون انالیسس دا ہر سو مکڑل نو دا دیکھ پلو کے لنک اسٹیبلش ہو نو آگے باندھے بھی امنگ لگے ہوں منگ آگے وقت پورے چکم پورے ٹوس شواہد نہیں ملاو شوے نو منگ لا گرفتاری عہدہ سے سنا کول کلا چمنگ طبیعت دا سے شواہد دا اگر ٹیکنیکل ایویڈنس اور تمام جدید خطوط ماندے تفتیش نہ ملاو شو نو منگ چدے ددے جنے رور اریسٹ کو آگے نہ چدے نو انکشاف شو نور رونا اریسٹ شو آگے چکم زے کے ڈیڈ باڈی دفن کرے وا داغ سے آئیڈینٹیفیکیشن شو ویپن ریکور شو علائے قتل چکم ہو اور آگے نہ پس منگ سر بیا دا یارا وچ دا جنے چرت دی دا خپل خورم دی نہیں مڑا کڑے خو آگے پوائنٹیشن مان دے آغا بیا دی پنجاب کے پنڈی گیپ چ دا اٹک تحصیل دے ال تکے وا نو آغم دا آغ زینہ ریکور کڑا اور دا دے بیک گراؤنڈ دا وچ دا دی جنے ہو دا الگ ریلیشن ہو اور دے پا غرض ہے خزانے تراغست نو ال تک دا دے دا رونا خبر شوی دی او اغی دا غیرت پا نامہ ماندے اول پا دی تشدد کڑے دے بیا دا الک وجلے دے سوخ یو نالک غرزو لے خدا غی نپس ہے بیا راوست دے و بیا یو کور کے دفن کڑو نو ال تنا منگ ڈیڈ باڈی میں ریکور کڑا والا قتل ام چھ دے نو برامت چھو اغا خو فردر تفتیش لگیا دے خو پا دا غرض دے دا غزے تتلے ہو اغا خو چکم قانونی پروسس دے چھ اغی کے تا مجسٹریٹ درخواست توشی دا قبر کو شائے او آغا چے دینو آغا ٹول پروسیس منگ میٹ کو چے کلا دی آئیڈینٹیفیکیشن کو نو بیا منگ دا آغا ویریفیکیشن دا پار آغے کے اپلیکیشن موو کو چے کلا التنا اپروف شنو منگ رالو او قبر کو شائی موکڑا نا فی الحال خدا سے اسم نور سمخے تا ندی راغ لینا دا وکٹم فیملی دا سے کلیم کڑے دے او دے کے کم چے آغا انالیسز شو نو اسے خو منگ یو پوائنٹ تو نہ رسیدو اسے خدا کنکلوژن تا لا نڑو آگے کے کافی لنکس اسٹیبلش نو زکا خو مو وی ور ایبل ٹو اسٹیبلش اے لنک چپ خزانے کے دا جنہیں دا مسنگ کے دل بیا دا دوانو یوبل سر دغے اسٹیبلش کے دل بیا دا دے زین دا غد آغ زی لوکیشن راتلل نو دا سیزون چھ دے نو دا اسٹیبلش ہوئی دا وجہ خدا ٹریس شو آگی خو چھ ام چھ دے نو کم دا پولیس مخت چھ 161 ضابطہ فوجداری کے کم بیانات ورکڑی دی نو آگی بالکل چھ دے دا کانفیس کڑے وا ام دا آگی پا پوائنٹیشن مان دے منگ ڈیڈ باڈی اور آلائے قتل برامد کڑے دے بیا چھ کم اگا جنے ریکور شو آگا منگ راوستا اور 164 ضابطہ فوجداری دا مجسٹریٹ مخت کم آگے بیان ورکنو آگے کم آگے ہر سا کنفیس کڑے آگے امنل چھ دا کار ام زما دی رونو کڑے دے اور پدے بدے وجوہات ہوئے کھڑے تھے نہ آگے حوالے سر خواگے سور نکلو خواگے ورتے چزے وعدہ کھڑے ماں آو نور آگے صدا سے بیان نہ دے ور کھڑے گورے ٹول نے پہلا خبز دا ویم چی آنر کلنگ کے پہلا نہ ہم لیکن نہ صرف اس دے کیس کے بلکہ دیر پہلا نہ دے سے روان دی چی کل چرے الگ یا جینے یوزے گیر شوی دی مسال پتور باندے یا دا سے چی تسو خوخ والا خبر بوا یا چی تا او تختی دل بدا خپل خوخ وادا بے اوکو نو دوانا پکے مڑا شوی دی لیکن یو جینے ہم مڑا شوی دا مڑکڑے شوی دا اور الگ ہم مڑکڑے شوی دی نو دا دوانا ہم پندے آنر کلنگ کی رازی نو زبا ویم چی دا دیر پہلا نہ روان دی اور الگان ہم آنر کلنگ دا ہوئی ہم کی گی گور ٹول نہ پہلا خدا دا کنا چھ زمونگا دا خل کو دا پارا دا یو جرم نہ دے آگوئی وئی چھ دا زمونگا حق دے چھ کمونگا سر زمونگا کا لور دا او کو زمونگ چرے دا سس الگ دے چھ کم زمونگا کور والا آغا عزت خرابی نو مونگ با دی مڑکو
او بل دا چې یو خو زمونږ قانون هم لږ شانتي غلط طرف ته تللی و. په دې باندې چې کوم لاهور های کورټ دی هغه یو غلطه فیصله کړې وه. پہلا خدا دا قندیل بلوچ کیس کې څنګه شوې وو هغه کې د عمر قید سزا ویلې شوې ده، یا په ډېر زیات اکسټریم چې کوم کیسز شي نو هغه کې بیا سزا موت هم کیږي. خو په دې کې داسې چل شوې وو چې آنر کلنګ په قتل کې کنورټ کو او هغه کسې بری کو. نو لکه تاسې داسې ګمونګ همیشه او هغه خبره بالکل کلیئر وا هغه خپل په بیانونو کې هم ویلی چې دا ما آنر کې لنک کړی دی او هغې نه پس هم که داسې مونږ ړنده فیصله کوو په قانون کې او داسې مونږ دې قاتلانو ته لاره روباسو نو بس ظاهره خبره ده داسې چې کوم جرم اجرام دي یا جرمونه دي اب نه کمیږي. نو یو خدا وجه ده، بله دا وجه ده چې ټول نه پہلا خو زمونږ خپل فیملی کې کسانو سوچ دا دی چې دا خو به کیږي او بل دا چې ټول پکې یو ځای ملو وي نو ظاهره خبره ده چې د فیملی بل کس پکې ملوث وي په دې قتل کې. نو فیملی به یو خو چې دونو قتل شي نو د هغې بل باندې بیا هغوی داسې څه اکشن نه شي اغوستی، هغه هم د خپل کور کس وي او هغې باندې هغوی زړه خوږیږي. نو بس همدغه لاره ورته روباسي، کمپرومایز ته خبره بوزي او خبره دا جوړه کړي چې یا جینې نیچرل ډیت باندې مړه شوه یا الګ په نیچرل ډیت باندې مړ شو او یا داسې وکړي چې بھائی دا خو دغه دې خودکشي وکړه. نو دې وجه نه بیا دا لارې چې دوی روباسي کنه نو دې وجه نه دا کمیږي نه. ګوره دې کې د سټیټ ډېر غټ کردار دی، سٹیٹ هم په دې کې اکشن به اخلي نو سنا سه بکیږي. دې کې خو سٹیټ هم یو پارٹی وي یو خبره دا ده. بله خبره ده چې دې کې دا چې دې داسې کیسز دي چې کوم کې با ماته لګي چې فیمیل پولیس افسران هم ضرورت شته چې هغوی انویسټیګیشن کوي، انویسټیګیشن آفیسرس چې کوم اوس فیمیل اغستل کیږي هم په خیبر پختونخوا کې. دا ډېره غټه یو زموږ دپاره ښه یو کار روان دی چې بھائی اوس به فیمیل انویسټیګیټرز هم راشي، پولیس افسران به راشي نو چې هغوی وي نو دی به هغه کورنۍ والا فیمیلز هم پکې انوالو کوي په دې کې انویسټیګیشن کې. نو آیا که سړی چې دی په دې کې خو یو بل سره به انکلوډیډ انوالو بی هغوی به یو بل څه پته خبره نه آؤٹ کوي چې کله دی ایف آئی آر وغیرہ کوي. خو کچر د دې کورنۍ دا زنانه هم پکې انکلوډ شوې انوالو شوې چې لکه د دې هم انویسټیګیشن دی نه هم اکړی شي نو کېدی شي چې بیا څه ښه دغه تې روزي. ګوره دا اوس ریسنټلی چې کوم امینډمنټ شوی دی پاکستان پینل کوډ کې نو هغې کې دادا چې وایي چې منیمم 7 سال خو به ضرور سزا وي او که چېرې بیا زیات وي نو هغه به عمر قید وي او که بیا ډېر اکسټریم کیسز والا آنر کلنګ کیس وي نو هغې کې سزا موت هم کېدی شي. ګورې خامیانې په ډېر لیولز باندې دي. ټول نه پہلا خو دادا چې زمونږ چې کوم پولیس افسران دي چې کوم په دې انویسټیګیشن کې انوالو دي نو هغوی خو ټول نه پہلا هر قسمه کیس هغه انویسټیګیشن دوی کوي، کچری د ډرګز والا دی او کچری کم یو نیچر والا کیس هم دی. نو په کار چې دی لپاره سپیشلایزډ یو ټیم وي چې کوم عمده آنر کلنګ والا کیسز انویسټیګیشن کوي. یو خدا خبره، بل دا خبره چې هغوی پراپرلی ټرینډ هم ني نو ظاهره خبره چې هر یو لیول والا انویسټیګیشن هم دوی کوي چې کوم د لوور لیول والا پولیس افسران یا انویسټیګیشن آفیسرز دي نو ظاهره خبره ده هغه خو بیا دوی پراپرلی دي ته ټریننګ داسې نشته ری د هر یو لیول والا خو ټریننګ دي ته ني نو دوی بیا څه کوي چې مے بی سخت طریقے سرا پراپر انویسٹیگیشن ان نکڑی شین اگے کہ بیا خامیاں روزی نو دمر لوپ ہول سی چ بیا غا شک ب بنا باندے چ تا اکس کم سزا وت ملو شی یا ک ملزم وینو بری شی اکثر وچ نہ دا قتل دی اس دی او اکثر ما دا قتل زمو چ سمرا کیسز راغلی دی مونتا اگے کہ بدا کے دل چ دی ب پکے اینٹی ٹیررزم ایکٹ بم پکے رات لو نو دی ب آغا نو لگولی بکی او ہرٹ والے میں تش مینشن کروں جبکہ اغا با دا ایسڈ اٹیک والے کیس ہو نو آگے کہ اینٹی ٹیررزم والا ہم دفات رات لل نو دادا چیز منگا اکثر چی کم پولیس افسران دی اگی تا دا نہ دا پتا چی کم دفات پا کم یو کیسز کے لگی نو گورے یو خو منگ سرا پا پی پی سی کے 311 سیکشن دے چی کم انڈر ما تا لگی چی دیر خو ترمیم شوی دے امینمنٹس پا کی شوی دی چی یا خو 7 years نہ کم سزا نہ دا پکار یا عمر قید دے ہو یا ڈیتھ پینلٹی دسیں گے چې ماتا ست لک سات پہلا اول نو ماتا لگی چې هغه بالکل ٹھیک تا خو کو دا پراپرلی فالو شوا کو فالو شوا نو ماتا لگی الا بس خ چینجز راځي اغه نه علاوه زبدا ویم چې ک لا کې خو اس دغه نشته دي خو صرف زمونږ ججز لک ٹریننگ ضرورت دي چې اغوی او سنگ چې د پشاور د لاهور های کورټ والا سنگ چې کیس ججمنٹ ورکو نو اخي مطابق اغوی بالکل دا شی کینسل آؤٹ کو
اوس څنګه چې د لاهور های کورټ والا ججز چې دي اغي مس انټرپریټیشن وکړو د دې لا او اغوی د آنر کلینګ والا کیس قتل ته ترانسفر کو ٹھیک شو جی اور بیا ادا دے کس ایکویٹ کو نو دے لیول باندې ماته لګی چې په قانون کې سم مسئلہ نه دا زمو چې کم کسان قانون ګوري او قانون انټرپریټ کوي لګیا دی او چې کم قانون بیا امپلیمنٹ کوي لګیا دی اغي ته لکشان ٹریننگ ضرورت ده. بسم الله الرحمن الرحیم جی ستاسو ډیره شکریہ. اول خو داسې واقعات چې کم دي زمو په دې وطن کې دا یو تور داغ دی زمو په معاشره باوجود د دې چې مسلمانان هم یو اسلامي معاشره هم دا او پښتانه هم یو لیکن بیا هم چې دې زمونږ په دې وطن کې چې دا کیږي څومره لوی بې عزتی ده د ملک او د وطن په ټول عالم کې ځکه دا خبرې بیا هایلایت کیږي او راځي او دا هم نه ده چې یاره بس موږ د تش وایو چې دا بد بد نه ده کار غلط دی موږ معاشرې ته په کار ده چې دا شی ختم کړي. ستاسو د سوال پر رڼا کې جی شرعي طور باندې اول خدا چې د چا جان یا مال یا عزت ابرو اخستل دا ډیره سخته گناه ده نه ناقابل معافی جرم ده کبیره گناه ده. اوس په داسې کیس کې چې یاره چرته دا شوبه چې یو سړی د چا کور ته وړي نو هغه خو هغه کم غل دی که ډاکو دی که مجرم دی چا په کم غرض باندې اوړي خو بهرحال په سیلف ډیفینس کې هر مسلمان ته چې دی د دې خبرې حق دی چا به خپل حفاظت کوي په هر صورت کې که په دې اسنا کې څوک لاړو او هغه قتل شو یعنی چې څوک را روان دی نو زمونږ ته سړي ته دا پته نه لګي چې په نیمه شپه څوک راځي خو غل دی که نه د غل نه به ځان بچ کوي ځکه چې یا که ما قتل نه کړو خو ما به قتلی که ما سه اقدام ونه کړو خو زما عزت ته به خطره یې نقصان وي نو په داسې حد کې چې کم میزبان دی یا کوربه دی نو هغه باندې څه خبره شته نه ځکه چې هغه آزاد دی په دې معامله کې چې هغه خپل سیلف ډیفینس وکړي په دې شرط چې د دې خبرې ثبوت شواهد ټول برابر وي دا خو نه ده چې په کمزي کې مو ویشتو کفبله مې کور ته راوستو مې ویشتو وغیرہ وغیرہ نو مطلب دې وطن کې خو عدالت هم شته پولیس شته نظام شته دی لیکن بهرحال که واقعي دا کیس د رښتیا وي او څوک د چا کور ته اوړي او سړی په سیلف ډیفینس کې دا کار وکړلو نو شرن په هغه باندې سم نشته دی ځکه چې هغه په دې خبره کې آزاد دی. څوک چې تلی دی د چا کور ته هغه لاړو نو دا هغه دپاره سزا چې کم ده نو هغه تعزیرن ده اگر چې سخت نه سخت ده چې یو سړی چېرته واوختو لاړو بیا قانون دی شریعت دی د پاکستان په قانون کې به هم یقینا د هغې دپاره څه خبره وي لیکن بهرحال د قاضي سره خو پوره د دې خبرې اختیار دی چې هغه دله اوس څه سزا ورکوي هغه به په دې باندې ځکه چې په دې اوختو هغه لاس اقدام نه دی کړی بلکې صرف اوختی دی که نه چې اوس مخکې او خدا نه خواسته یو سړی لاړو او هغه یو شیسته چې دی یا مال دی یا خدا نه خواسته عزت ابرو دی نو بیا خو به یقینا صورتحال بدل شي قومي مجرم هم دی او شرعي طور باندې مجرم دی. ګورئ که خدا نه خواسته خدا نه خواسته اول خدا درخواست ساسو د کیمرې په توسط چې نکاح واده آسان کړي خلکو ته دا درخواست دی ځکه چې پیسہ او مال په ناجایز کار باندې سل روپۍ هم نه لګي او په جایز کار باندې خلکو نکاح واده په لکونو روپو ته ورسونو خلک به څه کوي چې یاره نو یو خو دا صورت په کار دی بل دا ده چې د اولادونو تربیت لازمن په کار دی ځکه یو خیالي دنیا ده په ډرامو په فلمونو کې ښیي چې بس دا به یو آسان کار وي وروستو پکې بیا پوره پوره خاندانونه چې دی تباه شي نو اول خدا چې په شریعت کې هیڅ چاته اجازت نشته چې هغه د غیر محرم سره د چا د لور خور سره تعلقات قائم ایون که د ټلیفون دی که د خبرو ترو دی الا دا چې دا اجازت په شریعت کې شته دی چې سړی اراده ده چې زه د یو جنۍ سره نکاح کوم او دی یو نظر وګوري په دې نیت چې اوس زه رشته لیږم او ګورم دا نه چې پردی لور خور ته به دی په کوسو او په لارو کې ودرېږي د دې نه علاوه په شریعت کې دا بالکل حرام دی ناجایز دی. ګورئ دومره خطرناکه ده چې که خدا نه خواسته په داسې حالت کې یو الک او جنۍ ده هغه دا نه ده چې یو کس نیم به په هغه باندې الزام لګوي هغه کې څلور ګواهان دي او څلور ګواهان هم په داسې حال کې ګواهي ورکوي چې دا دواړه کسان خدا نه خواسته توبه د زنا په حالت کې یعنی قتل شوي دي هغه هم صرف دا نه چې دواړه یو ځای وو یا دواړه په کمر نه په هغه حالت کې قتل شوي دي هغه په هر صورت کې دی شي لیکن چې د دې خبرې وی ثبوت
چې او مونږ جی دوی د سه قتل چې دوی دا عمل کو نو په هغه صورت باندې به دا ډیکلیئر کیږي چې باقی دا کسان مجرمان دي. نو اوس تاسو وګورئ چې کدا سي حالت کې یو الک او جنې غیر شادي شوده یعنی خلکو ته یو گپ جوړ کړي په دې حالت کې به دا رجم کی او څومره خطرناک سزا ده چې دنیا خلک دا را روان دي او ګټي او کاڼي راخلی او په داسې حالت کې د سړی سره دا کار کوي. نو تاسو وګورئ چې ولې شریعت دا سزا مقرر کړې ده ځکه چې د چا عزت اخستل او د هغې نه وروستو په هغه بدنامي په معاشره کې هغه توهین او بیا دشمنیانی نو د هغې د تدارک او د بچ کولو دپاره شریعت دا حد دومره سخت مقرر کړی دی که اوس دوه کسان په پېښور کې الک او جینۍ رونیولی شو او رجم شو نو چا به جرت وي؟ اسلام دا نه وي چې هر سړی رجم کوي. اسلام خالی په دې یری چې د رشتو احساس وکړي چې دا څومره قیمتي دی د چا او که خدا نه خواسته په دې صورت کې یو شادی شدک جوړه ده شادی شده نه مراد چې جینۍ د چا په نکاح کې د الکم واده کړی دی نو په هغې کې بیا سلسل کوړی دی لیکن په سلو کوړو کې بیا د هغه توهین والا عنصر دا دی چې ولیشهد عذابهما طائفة من المؤمنین چې کله دا سزا ورکوي نو د خلکو یو ډله قرآن وی اورته ودروي اورته ودروي چې د دوی دا حالت وګوري چې دا د خلکو د پاره عبرت وګرځي چې نه خالی سزا ده بلکې بې عزتي دومره ده چې ګوره ټولې دنیا وکتم چې مانه داسې کار شوی ګورئ جی دا یو عجیب غونتې کار دی. مور پلار چې څوک فیصله کوونکي دي او دا نور دا به ټول ځان اسلام ته راولي. هغه دا چې واده کول دي خو د مور پلار خوښه نه ده نو آیا د مور پلار مرضی د دې د وجې نه ده چې هغه بل خاندان کې عیب دی خدا نه خواسته جینۍ کې عیب دی نو بیا خو بل ایشو ده که اسم نشته او مور پلار وایي چې نه بس هم زما دا به کې او یو به وي زما رویره به کې او خورزه به کې نو دا نشته چې چا نکاح ده نو د هغه مرضی ده چې هغه ځان د پاره څوک چوس کوي خو په حدودو کې دننه داسې ځي باندې ګوته یخې ده چې پلار او نیکه خاندان وي که موږ ځان خرڅم کو نو هغه رشته نه کیږي نو دی به داسې ډیمانډ نه ږدي. دکسې د جینکو دپاره هم چې دې څه ګډې بیزې نه دي چې مور پلار یې ورکي چا له څوکې لګیا دی د شلو کالو جینۍ ده او د پنځوس کالو بوډالې ورکوي دا تا له چا اختیار درکړي. مور پلار هم قرآن او سنت ته تابع دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او د قرآن او د سنت مزاج دا دی چې شریعت دا خبره نه خوښوي. نو د جینۍ دپاره که د حضرت فاطمې نه تپوس کېدای شي نو بیا د دې نورو خلکو څه حیثیت دی چې دوی به د خپلو لوڼو نه تپوس نه کوي؟ د دې خبرو تپوس په کار دی. د مهر شورټي په کار ده هغه حصه په کار ده چې سبا د دې جینۍ دپاره څه سیکیورټي وي چې که حالات خراب شي نو بیا به څه کوي. دا سره دا څنګه چې تاسو چې دا آنر کلینګ دا مسله چې کوم ده دا نوې نه ده ډېره پخوا سره روانه ده. حکومتي ادارې ورسره ورسره چې کوم دی این جی اوز هم د ډېر مودې راځي په دې معاملاتو باندې کار کوي. خو دا بنیادي چې کوم د دې مسلې جړه ده هغه زموږ معاشي او معاشرتي چې کومې مسلې دي کومه انسټیبلټي ده کوم د توازن چې کوم دی زموږ د معاشرې او دغه هغه چونکې ټیک نه پاغې وجان دي دا مسلې به یسو پورې هغه بنیاد هغه جړ نه ختم شوي نو دا د آنر کلینګ دا مسلې به نه ختمیږي. سو پورې چې دغه دی لکه زموږ معاشرتي کوم سیټ اپ دی د پښتنو معاشره ده نو دلته دې ته موږ لکه آنر کلینګ د غیرت په نوم باندې چې کوم دی یو قتل یو دغه خو زما په خیال دا نام نهاد غیرت به زه دې ته ویلی شم. ډېر زیات واقعات داسې شوي دي چې که پولیس ته رپورټ شي یا په معاشره کې په محله کې رپورټ شي نو چېره جی فلان کی چې کوم ده نو لورو یا خور یا ښځه چې کوم ده د فلان کی سره تعلق نو هغه ځکه ووژلی شوه خلک بیا مخکې نه ځي چې یاره واقعي داسې وه. ډېر کیسونه داسې شوي دي چې په هغې کې لکه دا یو اسانه ده غره خلک آنر کلینګ په غیرت په نوم څوک لور او خور ووژني ښځه ووژني نو بس خلک وایي چې زه بس ټیکې کړي دي خو څوک د دې جړې ته نه دي چې واقعي داسې شوی ده تفتیش کې واقعي داسې ده چې کوم تور لګولی شوی په دې زنانه باندې نو زما په خیال چې کوم رپورټډ کیسونه هم دي نو که راغې تفتیش وشي ظاهر کې به نیم په نیمه داسې چې راغې موټې محرکات چې کوم هغه بدل وي. بل طرف ته که موږ ګورو نو زموږ د معاشرتي چې کوم د عدم برداشت زموږ په پښتنو معاشره کې دی نو په دې باندې هم د دغه کیږي چې یاره زما لور خور ته چې کوم دی نو چا کال وکړو یا میسج ورته راغلی دی یادسې بھائی ته خو دا دې فریق نه هم تپوس وکړي چې آیا د دې طرفه انټیمیشن شوی دی دغه شوی پہل شوی دی که نه دی
عموما من کتری کہ فرس کا د بهر نه سو چا کور زنانو ته رابطه کړي کالی کړي نو غم پدې تور لګي چې ها پلان کې دا د سره تعلق او پدې باندې هم قتل مقاتلی شي دي دا خو زموږ مسلم جماعت ته سٹارټ کیږي چې دا زموږ معاشري د جړ لږ کې مسلې دي کم عدم برداشت ته معاشي معاشرتي چې کې مسلې دي دا یې لکبل چې کم دې موږ داسې نه برداشت کو خو بنیادی ضرورت د دې خبره ده چیرا په دا کې د غیرت په نوم چې کوم دا نام نهاد غیرت په دایما د دې په حواله سره د تعلیم او د شعور رامخې کولو چې کوم دې ضرورت ده غیرت موږ په دې کو چیرا زما لور خور ته چې کوم دې چا کال او یا دې چا سره رابطه وکړه خو په دې نه کو چیرا زدا لور خور چې کوم دې دا د له تخ تعلیم ورکم د دې خ پالنه وکم دا د معاشري یو کارامه ده فرض جوړ کما چې دا جوګشي چې په خپل خپلونه ورسي په دې باندې موږ غیرت نکو غیرت په دې په کار دی چې را دغه تربیت ته داسې وکي چې را هغه په خبرت باندې پوه شي هغه خپل ژوند خطیر کی کوم سال واده شي د خپل بچو پالنه د نور چې کوم د معاشرتي اړیکې دي هغه برابر وساتي په دې باندې موږ غیرت نکو لکه زیاتره مونږ کتلی دي چې ټین ایج کم چې کم عمر جن کوي دي نو هغه دای شعور او پوه دومره نه وي اکه څوک ټلیفون په لارې یا په نورو ذریعو سره هغه خپل ځان سره په تعلق سره جوړ کیږي دغه کی کنه نو په کار خدای چې لږ هغه وکتم دی هله تا دونه شعور ورکړی دونه پوه علم دی ولو ورکړی چې په دې باندې پوه شي چیرې دا څوک کم یو سړی دی باندې لګیا دی او دې سره تعلق جوړی آیا دا واقعي مخلص دی کنه دا غل دی ډاکو دی یا دو نمبرې سړی دی نو غیرت په دې په کار چې تل اول د خپلو بچو تربیت خو وکړه دایي پالنه خو وکړه او غیر تعلیم ورکړه چې په خپل چې کوم دی د خو بد تمیز وکړی شي زه لکه په دې ډونو ځونه کیسونو کې چې ټینیجر جنکۍ او ماشومان راشي نو لکه زما په زړه سوځي چې دا غریبانان وکټم دي که هغه فرض کړه چا سم ایون تښتېدلي هم دي خدای شعور نشته کنه نه پوهېږي په دې سیس باندې او دا کمزورتیا ده چا ته دا د والدینو بالکل تاسو کوم خبر وکړه دا لکه ما هغه صحیح اظہار ہونے کو ماں بل الفاظ کی تا پخا آسان الفاظ کی لگا ماں چکم دا عدم توازن دا معاشرتی ہو دا خبروں کا ہم داغ سیز دے دغ سیز دے چیرا زمنگا چکم نام نہاد پت غیرت بہادری دا چبئی سوگرا بانے سوگرا بانے تور ہونے لگے سوگرا تا پہ غور ہونے کی نو داغ دلا سم غیرت دلا دلا شی آگا کب فرض کا پتم لگی چیرا زماں کور فرض چکم دے بڑی کہ ملوث نہ دے یا بے گنام دے ہوکا باہر ہو تو سکھ تور ہوتا غور لگئی کا نا نو هغه په دې باندې هم دا اقدام وچته او بنیادی هم خبر ماغه د شعور ده د پوهې ده د تعلیم ده فرض کا تعلیم او شعور راشي کنه زمونږ د غیرت د مسلې د تور د پیغور د ډېر مسلې چې کوم دي دا به حوار شي موږ ته پته ولګي چې اصل غیرت څه دی او اصل پیغور څه دی بالکل زیات دا تاسو کوم مسله دا کوئی دا واسه مو د مخکې پورې نه هلس کاله په مخکې پورې هم داسې کیس وو چې کله به کور کې پته ولګي دا یو الک باب خپل خبر وو جل پلار به لاړو به کمپلین شو ابو مدعی شو چې بي زما د زوی چې کوم زما لور وو جل وخر او بیا به سره څنګه تاسو خبره کوي کیس واه شو وی زګي سو پس غلم خو اوس داسې دا چې ډیر ته بدون راغلي قانون سازیان هم داسې شوی دي چیر په داسې کیس کې د اونر کلینګ په دای کې چې کوم دې مودئی عموما موږ ته چې بای کې سٹیټ چې کوم دې ریاست تاسو په کته دې یو څار په داسې اف آی آر چې په کې چې کوم دې متعلقه چې اطلاع ته ملو شي نو سب انسپکټر لیول چکم سړی نو هغه مدعی جوړی دی شي په داسې کیسه نه دا یو سټیټ ریاست چکم دی حکومت په دې کې مدعی شي نو پای کې دا تاسو کوم خبره کوي نو هغه دغه کافي حد پورې مخنیوي شوی دی کیږي اوس هم داسې واقعیت کیږي چې هغه له رخ دا ورکړي کیږي چې هغه کفر در اونر کینینګ شي یا په نور موټیو دی محرکات وی نو په هغه لا آی کې کوم د کور بنده پکې په خپلین سره شامل کیږي دا ته رپورټ وکړه او بیا به رسو واخلو خود آنر کیننگ والے سر چھ سو پورے زما علم دے درک دے نو کافی حد پورے پدا سے واقعات باندھی دغه شوی چھ پولیس تہ پتہ ولے گرے چھ ردی کے صدا سے کلاش تا نو پائی کی مدئی چھ کم دے ناغا دا کور فرد نہ بلکہ بیا پکی متعلقہ پولیس صاحب سر چھ گران کتون کو تاسو د مقتول عدنان وارثانو د پولیس د دغه د خدرخیلو د علاقے د خلکو او د قانون کو هانو خبری وری دی یقینا د یو غلطی د وجی دا وخت دوانه خاندانونه مشکلات سره دي او پغم کې دي کچرته مونږه داسې کیسز مخنیوي غواړو نو د دې لپاره ضروری ده چې تعلیم سماجی شعور د قانون بالادستی او انصاف په وخت باندې فراهم کړی شي نو داسې کیسز به مخنیوي وشي د پروګرام وخت سره ترسي اجازه غواړو د الله پامان.